قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. اللہ جل شانہ فرمایا اہل الكتاب، اے اہل کتابو، لستم نے تاسو علی شیء پس سیز باندی حتی تردے پوری تقیمو چتاسو ادروی التوراتا تورات والانجیل او انجیل وما او هاغ کتاب انزل الیکم جنازل کلیشو تاسو تمر ربکم ستاسو در رب در طرفنا ولیزیدن او خام خواب سیوا کی کثیرن دیر خلق منهم دی یہودیان عیسائیانونا ما هاغ سیز انزل الیک جتا تنازل کلیشو من ربکا استاد رب نے طرف نہ تغیان بسر کشی کی و کفرن او پا کفر کے سوا بکی تغیان سرکشی دوی و کفرن او کفر ددی فلا تأسا پس تمغم جن کے گا تمخا پکے گا عل القوم الکافرین پدغ انکار کون کی قوم مانے. دا آیت مبارکہ مخ کی تیر شوے دے دیکھو گورے کنا وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ دغزے کہ اللہ جل شانو فرمائی لیچو لیزیدن کثیرا منہم ما انزل الیک من ربک طغیانا و کفرا. دغو دا تقریبا یو مضمون دے لکشان فرق دے بکے اگر فرق دا چی اللہ جل شانو آیتون یو شان دی خدا دویم آیت دا مضبوط والی دا پارا ذکر کچھ تاکید پیدا شی بدے خبر رکی ایو د زیاتی فائدې د پر الله جل شانه هغه انداز بدل کو د آیت مبارکه نور هغه آیت ته خو انداز بدل لے. الله جل شانه فرمای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اهل کتاب ته وایا چې تاسو اس حیثیت نشتا تر سو پورې تاسو د تورات د انجیل او د قران احکامات هغه نه نافذ کړی چې هغه کله نافذ کړه بس بیا بستاسو یو حیثیت په معاشره کې پیدا شو. دا تورات او انجیل دا وسره ځکه ذکر کوي کنه چې الله جل شانو دې طرف ته اشاره کوي چې د یهودیانو عیسایانو خپل تورات او انجیل هم نه منل یوه، او دویم وسره دا تورات او انجیل له دې دپاره ذکر کیږي د قرآن سره چې الله جل شانو فرمایي چې قرآن مجید داسې کتاب دی چې دا مخکنی کتابونه دی منسوخ کړی دي، نو اوس په قرآن مجید باندې عمل داسې دی لکه په ټولو چې دی عمل وکړو. تورات او انجیل وسره دې غرض نه الله جل شانه ذکر کوي. نور قرآن مجید چې موجود دی تمام کتابونه ختم صفر. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو ورځ ده تورات رضی الله تعالی عنہ داغي سٹڈی کوي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مخې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک رنگ رو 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 تک سور شو د غصې د لاس داسې کې قرآن مجید موجود دی او ته تورات او انجیل دې مطالعه کې نه قرآن مجید هر څه ختم کړي مخکینی کتابونه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بیا وفرمایل چې عمر لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی، اے عمر که موسی علیہ السلام ژوندی وے نو د اگر په رم دا خبره جایز نه و چې د قرآن نما سوا او زما د تابعداري نما سوا د بل سیس تابعداري کړې وي. د موسی علیہ السلام د پاره دا گنجائش نه و چې زه یم قرآن مجیدی بس نور تمام ادیان ختم نور تمام کتابونه ختم. ایمان جدا سیز دے پا اغی سیزنو باندې عمل کول پا اغی احکام دا اغی احکامات تنفیز او نافذ اول دا جدا سیز دے. ایمان خو زمون پا تمام صحیفو دے و پا تمام کتابونو دے پا تمام پیغمبرانو پا تمام پیغمبرانو پا شریعتونو زمون گا ایمان دے. خو هر چی قرآن و مجید را غیر نا دا اغی چی کم اغی حیثیتو چی دا دی نافذ کلیشی اغی ختم شو. ولی ختم شو چې هغه تورات او انجیل او هغه زبور او هغه صحائف د هغې چې کوم احکامات وو هغه په خپل ځای باندې پاتې نه شو، بدل شو. چې بدل شو نو دا خو د الله جل شانو قانون نه دی، بیا نو څه سیز نافذ شو. نو قرآن مجید راغی چې تورات او انجیل یې مته ور واچول، زبور یې مته ور واچول، تمامې صحیفې مته ور واچولې،
ايوه لوی قانون د قیامت تورز پوری جوړ شو داغي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل انا خاتم النبیین ز اخری نبی اما ولا نبی بعدی زمان پس بل پیغمبر نشتا ولا امه بعدکم استاذ نه پس بل امت نشتا ولا کتاب بعد القران او د قران نه پس بل راتلون کې کتاب نشتا قصه ختم ادا قران مجید راغه مخکنی عرصه ختم کړو او قانون جوړ شو د قیامت تورز پوری حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام چې راضی هغه هم په دغه باندې فیصله کوي د نبی علیہ السلام د امت په شکل کې برازي امتی په شکل کې برازي بیا د قیامت پورس چې الله جل شانو فیصله کوي هغه هم قران مجید باندې کوي د الله جل شانو د مرشد کتاب هغه موږ ته نصیب کړی دی نو الله جل شانو فرمایي اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخکې د تبلیغ خبر رااله د دعوت خبر رااله اے نبی علیہ السلام قران او حدیث چې ما درکړي دي دعوت چلوا نبی په صدا ذکر کړل چې کله ته دعوت سره نو پتا به تکلیف راځي ابرون غویلو نو چې تکلیف راځي تر دې خلکو تکلیف نه مې ریګا بلکې صفا خپ چیلنج سره وته وایا چې يهوديان او عیسایان استاسو اس حیثیت نشته په معاشره کې تر سو پورې چې تاسو د تورات د انجیل او د قران احکامات نافذ کړی نه بیا الله جل شانو یو خبره ده چې وما انزل الیکم من ربکم دین یا قران مجید مراد دی نور چې کوم کتابونه الله جل شانو حضرت اشعیا یا شعیا علیه السلام له کتاب ورکړو هغه تم کتابونه ملو شو ښا کتابونه هغه ته شریعتونه ملو شو دا شاند حضرت حیقوق علیه السلام د پیغمبرانو نمونه دي دي ته کتابونه ملو شو الله جل شانو فرمایي دی په یو کتاب باندې معامل نو دا قران مجید سره امدا چل چې انکار کوي یا يهوديان را لکنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم او ته ویچ تسوی چې موسی علیہ السلام او داغه کتاب حق ته که حق ندی نبی علیہ السلام ته او حق دی نو چې هغه حق دی مونږ صرف هغه منو بل سنه منو دون رزیل قومو یا مونږ صرف هغه منو بل نه منو ټیک ودا خبره دی يهوديانو خو الی ور ټیک وجه کله تورات خو وې کنه چې کله واقعي چې تورات وې او د موسی علیه الصلوۃ والسلام هغه شریعت دی په قلاره پرېښې وې او بدل کړی نه وې نو موږ ویې چې بس ټیک ته تاسو پرې عمل کوئ خو چې کله دي تورات هغه بدل کو عیسایانو کله انجیل بدل کو او څومره قسمونه په هغې کې جوړ شو د یو انجیل څلور قسمه دي د یو انجیل څلور قسمونه دي انجیل لوقا انجیل یوحنا انجیل مرقص دا مختلف قسمونه یې ته جوړ کړل خپلې قصې په کې قسم قسم ور واچولې او داسې ناشنا ناشنا ما سره ټول پراته دي برا زما په لایبرری کې د انجیلونو قسمونه را سره پراته دي عجیب عجیب تاسو به حیران شئ چې دا دی په کې څه کړي زمونږ د والد محترم رحمت الله علیه دغه مناظره وه د یو عیسایي سره نو بیا ولې په ګفټ کې کتابونه ورکړو خپل کتابونه یې ولې ورکړو ډېره عجیبه مناظره شوې وه یو سوال یې پیدا کړو الله جل شانو په انسان کې دوه سیزونه پیدا کړي یو د انسان روح ته یو د انسان بدن دی نو انسان چې کله قبر ته کوز شي نو د روح ته به الله سزا ورکوي که د بدن ته به الله سزا ورکوي که ته وایې چې بدن ته الله سزا ورکوي نو بدن غریب څه د هغه څه نقصان خو نشته دا خو روح پکې دی ځکه دی دا کار کوي او که ته وایې چې روح دا کار کړی روح له به سزا ورکوي روح کم ځای کار کړی چېرته روح لیدلی دی چې هغه څه کار کړی شیطان د اور نه پیدا دی نو په اور باندې به څنګه الله جل شانو دله عذاب ورکوي الله دویم سوال الله چې تقدیر مقرر کړی دی نو بنده ته ولې تکلیف رسوي په دې باندې الله جل شانو فرمایلی چې دا به مسلمانی جنت ته به ځي او دا به کافر دوزخ ته به ځي نو چې الله مخکې نه مقرر کړي دا کافر ولې په عذابوي خو دا الله مقرر کړي ولې یو سوال یې کړو چې تاسو دا وایي چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبد الله و رسوله نو سوال یې پیدا وکړو چې گواهی خو سړی اله ورکوي چې سیلی دلی که نه داسې نه ده یو سړی په کورټ کې ودرېږي که نه چې عدالت کې ودرېږي چې زه گواهی ورکوم هغه وکیل به ورته څه وایي او قاضي به ورته څه وایي چې تا دا مسله په خپله لیدلې نه دی به ورته چې ما لیدلې چې یو څیز چا لیدلی نه گواهی څنګه ورکوي الله ما نه دی لیدلې پیغمبر ما نه دی لیدلې زه گواهی څنګه ورکوم وایي ته څه شي گواهی ورکوي مولوي صاحب محترم رحمت الله علیه ورته وخاندل او ته وی خلک کوشچن کوي نو داسې کوشچن خو کې کم از کم جاو خو د غټو کوشچن ته خو مانه د ماشومانو کوشچن کې دا خو زموږ وړو وړو له داس جوابونه ورځي تو سیله ویله په موږ باندې دا کوشچن کې
نور خير ډیر بحث شو دا یو څو کسینې پی مولوی صاحب محترم رحمت الله علیه هغه پی کړی وی مولوی صاحب رحمت الله علیه ولډی راجیو جوابونه ورکړ وایي تا اولنې کسچن دا وګو چې روح رب روح لبا الله سزا ورکه وکنا جسم لبا الله جل شانه سزا ورکه ناغه ته فرمایل چې یو دوه کسان دي یو پخپو باندې شل لے یو پسترګو باندې ړوند دی دوه مرګری دي یو پخپو باندې ګوډ دی شل لے او یو پسترګو باندې ړوند دی خو خپې ټیک دي دا یو خپې ټیک دي او دا بل سترګې ټیک دي کم چې سترګې ټیک دي دی ورته لکه فلانکي ځای کې د خربوزو باغ دی او راځي چې چانس وو هغه ورته وایي زه نشم تللی یار پخپو باندې شل یم هغه بل ورته وایي زه پسترګو ړوند یم نشم تللی هغه ورته دا خو اسانه خبره ده ګوره زما خپې نشته ستا سترګې نشته ته ما دې خپلې اوږې ته وخېژوه ډایرکشن بدله زه سیده کوم ستا پخپو به لاړ شو ډایرکشن بدله زه سیده کوم خیر دی سړی اوږې ته خېژولی دی ړوند له ډایرکشن هغه سیده کوي لکه د موټر سایکل او باغ ته رسېدلي ښه خربوزې خوړلي پغلا باندې مالک راغلی دی مالک سره غټه ډنډه ده او وایي داسه کوي آیا ورته وایي په الله مې د قسم وي چې دا خو در اوسته یم زما خو خپې نشته او بل ورته وایي زما دې په الله قسم وي چې دا در اوسته یم زما خو سترګې نشته زه دلته څنګه را رسېدلی یم دا ډایرکشن خو زه سیده کوم نو مالک په سزا چاله ورکوي وایي دواړو له رزیلتوب خو دواړو وایي دغه شان به الله روح لم سزا ورکوي جسم لم سزا ورکوي روح لم سزا ورکوي جسم لوم سزا ورکه ځکه غلطی خو دوانو ده ځکه چې جسم بغیر د روح نه روح بغیر د جسم نه کار نشي کول الله جل شانو به سزا دوانو ورک دا علامه رومي رحمت الله علیه دا جواب په مسنوی شریف کې کړی دی ډیر بهترین جواب بل وی تا دا خبرو کړ چې یو سړی یو سیز لیدلې نو دا به گواہی ورکولې شي کې نشي ورکولې وې دا غلطه یو لوټه پرته دا سې لوټه پرته وا کنه لوټه وای چا دا مناظره پر ریل گاڑی کې شی وو پر ریل گاڑی کې مولوی صاحب پر ریل کې راتلو نو دا عیسائی و سره ناسو مناظره اوس وای دا لوټه پرتر چا او دس لپاره راخې جوړول په خوا بخل کوزان سره لوټي ګرځولې چرته بغټ سفر بتله لوټه پر وای دا لوټه راله مطلب دا سر وو ام کناس او دی ولمپی نو وای ته بس وای زه به چولې دی وشتما نو وای زه به تا ته یم چې ولې څه چلوش چې ما ویشتې وایي چې خوږ شوم که نه وایي ما ورته وایي چې ته خو د خاورې نه پیدا یې په خاورې ولې خوږېږي تا خو شیطان د اور نه پیدا دی که نه شیطان د اور نه پیدا دی په اور به څنګه خوږېږي نو ته اوس خوږ شوې او دویمه خبره دا ده چې ته په دې باندې خوږ شوې او ته مخکې تا ویلو چې د ګواهۍ دپاره لیدل ضروري دي نو ته ماته خوږ وخایې که نه چې دا خوږ څه شي چې درد کوي که نه خوږ شوما یو سړی وایي زما په ګرده درد دی په معده مې درد دی گواہی ورکې که نه خبره کوي ته ورته ووایه ماته وخایه کم دی درد گواہی دپاره دا ضروري نه دی چې انسان هغه سیز خامخا لیدلی پوهېږي په دې خبر باندې او بله خبره وایي ته ما نه ولې تپوس کې خدا الله جل شانو نه تپوس وکړه که نه ته وایي چې تقدیر الله ولې مقرر کړی دی الله بنده ولې پازه وایي خدا الله نه تپوس وکړه بس کیسه په یو لوټه باندې ولې تمامو سوالونو جوابونه ورکړل د یو لوټې په مثال سوال نو کنه وای په شوه باندې خبر لګ لګ صحیح هغه علمی انداز کې ورکړو خو زه همیشه سوچ کوم چې یاره علمی خبرې یوازې تاسو ته په زمیندارانو په شړلو لپاره کې یم اندازې کوشش کوم زه هم چې خلک پوه شي خو کله ناکله بس څوک ځینې کسان پوه نه شي یاسې سر وخوځي ښه نو بیا مولوی صاحب محترم رحمت الله علیه هغه له کتابونو په ګفټ کې ورکړه چې دا والا استانه انتهایی متاثر شو مولوی صاحب الکو په ورځ کې سل تلې و پته نه لګي ریل کې به ډېر تعلق جوړ شوی د مولوی صاحب سره د هغه عیسایانو مولوی صاحب یوازې وو هغه په ډېرو ښه د ډېرو کسانو جوابونه یې کړي وو د یو کس نه وو ډېرو کسانو مولوی صاحب له الله جل شانو ډېر زیات ذهانت او ذکاوت او هغه بدعت یې ول ورکړی و پته نه لګي چې څه زم کله ناکله حیران تاسو به چې یاره پلار یو دې صفتونه کوي زما پلارو ما د ګلګت نواله د کراچۍ پورې د علماء کرامو نه سبقونه ویلي ما د بار ملک د مصر د علماو نه ما سبق ویلی د مدینې منورې د علماو نه ما سبق ویلی د لبنان د علماو نه ما سبق ویلی د شام د علماو نه ما سبق ویلی خو په الله مې د قسم دونه قابلیت ما د چا نه ولیدلې په خپلې زندګۍ کې څومره قابلیت الله جل شانو هغه له ورکړو ځکه کله ناکله ویم چې شیرګړ خلک ډېر بدبخت و چې د هغه نه څه فایده نه ده اوچته کړې
جرګړ خلک انتهایی بدبخت خلک وو، دوی له په کار ده وو چې یو یو زوی ورسره داخل کړی وی چې دا به جومات کی دلته دا به ستا نه ل او چا ورسره وخت تیر کړی دی که نه. د شیرګړ دارالعلوم د ټولو نه قابل ترین انسان مولانا شیخ عبدالسلام صاحب دی، او هغه دلته 10 کاله تیر کړي په دې جومات کې. دا دارالعلوم د ټولو نه قابل ترین استاد دی. داسې کله ناکله انسان چې بیا نه خلکو ته پته ولګي سونه یو خلا پیدا شوه، اوس پورې کله ناکله ماته یو داسې مسله راشي، افغانستان نه بیګا یو مسله راغلې وه د افغانستان، او هلته نو هغه مسله اسانه وه داسې، خو ماته د یو خبرې کمی محسوسېدو مه چې مولي صاحب نشته. ډېر په ښه انداز کې به داسې مولي صاحب طبي یو بل د هغه یو صفت و، صفت یې دا و د هندوستان، پاکستان، بنګلادیش، افغانستان ګیر چاپیره چې د پاکستان نه څونه ملکونه یې دې ټولو قوانینو باندې پوه انسان و، د هغې قانون مو ته په یادو یادو، خپل قانون مو ته په یادو یادو، یوازې صرف ملا نه و، خلک به چې ملا دی بس قوانینو ته یادو. نا مسله داسې وه چې د هغې زیات تعلق ته قانون سره و، د افغانستان د قانون سره، د شریعت سره ډېر کم تعلق. نو ما سوال الټه په هغې باندې وکړو، ما تاسو خپل قانون د دې مسلې باره کې راولېږي نو زه بیا جواب درکړم، دا مسله د قانون ده، دا مسله شریعت نه ده، شریعت سره ډېر لږ تعلق دا مسلې. خیر خو اسانه مسله وه، دونه ګران نه، خو کله ناکله ماته محسوس شي چې د هغې نشوالی هغه په هغې په معاشره کې څونه غټه یو خلا پیدا کړی چې هغه څوک نه شي ډکولی اوس. الله جل شانو دا یهودیان رالی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام حق ته، تورات حق ته، هغه ته او حق ته، نو چې هغه حق ته موږ ستا په قرآن ولې عمل وکړو، بس هغه ټیک ته کنه. نو خبره خو ټیک وه، خو په شرط ترې چې تورات خو وی کنه، د موسی علیہ السلام شریعت خو هغه شان پاتې شوی وی څنګه چې وو، هغه شان خو پاتې نه شو. یحرفون الکلم عن مواضعه و یحرفون الکلم من بعد مواضعه، بار بار الله قرآن کې فرمای چې دا یهود دونه بدبخت قوم خپل تورات په خپل بدل کو، د قرآن احکامات بدل کړل، د قرآن د چې کم د زنا حکم په قرآن مجید هغه بدل کو، کم د کوړو او د رجم حکم او هغه سیزی بدل کو، دا دونه بدبخت خلکو. الله جل شانو فرمای چې وليزیدن کثیرا منهم ما انزل الیک من ربک طغیان و کفرا، اوس سم اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا ته نازلیږي، نو دې کفر به خسی واکیږي، دې کفر به خسی واکیږي. کله ناکله قرآن چې څومره نازلیږي د یهودیانو کفر به سی واکیږي. یاد ساتئ، تاسو ته مخکې ما ویلو چې قرآن مجید داسې یو کتاب دی په ځینو خلکو ایکشن کې، خو په ځینو خلکو ری ایکشن کې، هغې ته د هغې مزاج داسې جوړ شوی چې هغه پرې غلط اثر کوي. بس صحیح ده، یو د انسان چې کله ډېر د ګردو بیمار شي کنه، ډېر زیات اخیری سټیج ته ورسي او شوګر وي، ډاکتران چې کله ډایالیسس وغیرہ د کوي کنه، موږ چې ته ډایلاسس وایو، څه ورته وایو، هغه ورته وایو کنه، نو هغه سیس چې کوي نو په ده باندې ډاکټر صاحب ناستې اوبه پې بندې کی، وایي دی به یو ساس کې اوبه هم نس کی، داسې سیزونه پرې بندی چې هغه آخري سټیج ته کله ورسي. ما لیدلی داسې مریضان په خپله باندې، زموږ یو ترو زوی مو داسې کراچی کې، هغه باندې اوبه بندې کړې وې، هغه غریب چغې والې مال اوبه راکړي، او ډاکټر دا اوبه ولې بندې کړې وې؟ اوبه غلط سیز دی، اوبه غلط شی نه دی، موږ ټول اسکونه په هغې ولې بندې کړې وې؟ د هغه دننه مرض داسې و، د هغه نقصان و چې په هغې بندې کړې وې. نو قرآن غلط سیز نه دی، خو یهودیانو کې دننه یو نقصان دی، د هغې د وجې پرې ریئکشن کې آپ بد راضی. لکه مخکې تاسو له ما یو مثال درکړو چې یو ډاکټر یو مریض ته وایي چې ته به چې کوم د مټن بریانی ده کنه هغه به نه خوري، د مټن بریانی او مټن کې هغه چې په پلاو چې هغې سره پوخ کې کنه، نو داسې غلط څیز خو نه دی، او ډاکټر یې په ده ولې بندی د کې دن نه، داسې یو نقصان موجود دی چې ډاکټر وایي چې دا نور نقصان دله ورکوي، غلط پہ راضی اسید سیس پہ غلط اثر کی. حالانکہ آگا خوراک کو غلط چیز، قرآن کو غلط چیز نہیں دے، یہودیان کی آگا خباست موجود دے چاہ سیس پہ آگا الٹا راضی ہے دید پارا پدی بانی ریئیکشن کے خراب ہے سائڈ افیکٹ جیسے تو آئی. اللہ جل شانو قرآن کے دے تذکرہ کر یضل بہ کثیرا، دا قرآن دسی کتاب دے چ بعض خلق دے دوج گمراہ شی، ویہدی بہ کثیرا او دے دوج ڈیر خلق اگی تے زندگی کے آسانے ملوش. اللہ جل شانو فرمائی سونا چ قرآن نازلیگی نو دوی طغیان و کفر او سرکشی بیا نورم سیوا کی، فلا تأس علی القوم الکافرین، داسې
فضول قوم باندې نبی علیہ السلام ته مخه پکې چې دی به جهنم تلاړ شي، بس ته خبر وکړه که منی ودی منی کنه منی چې سره ونه منی. دا آیت مبارکه خو د یهودیانو مبارک نازل شو په هغه زمانه کې، خو مونږ ته په دې کې یو لوی سبق دی. هغه سبق دا چې الله جل شانو فرمایي چې تاسو به همداسې ذلیل او رسوا شئ که تاسو په دې قرآن مجید باندې خپلې فیصلې ونه کړي. الله جل شانو فرمایي څنګه چې هغې ذلیل رسوا شو تاسو به هم رسوا شئ. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه. استغفر.